السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم تاسو ورو جوړ خوشاله استه او تاسو وګوري اے ٹو زیڈ الیکٹرونکس یوټیوب چینل یو ځل بیا تاسو لپاره منګا ډیر انټرسټنګ ویډیو راول دا چې تاسو د ګرینډر شو مثلا ڈی سی موټر شو ارمیچر به په کومې طریقې سره موږ مکمل بڼو مثلا ریونډ کوو به د دې ټولو طریقه به تاسو ته په دې ویډیو کې خیم راځي زموږ سره ویډیو د اخره پورې وګورئ او که زمونږ ویډیو مو خوښ شوه زمونږ ویډیو شیر کړئ او زموږ چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ راځي فرسٹ آف آل ګوره دا کلینډر چې کوم دی نو د دې ارمیچر بالکل سوی دی کمپیوټر چې کوم دی هغه خراب کړی دی دا به اوس موږ لاول صفا کړو په دې طریقې سره ګوره دا به لاول ښه صحیح صفا کوي دا کاغذونه مغزونه چې کوم دي به بالکل صفا کوي دا زموږ سره ګوره ارمیچر چې کوم دی هغه صفا شو صحیح ده بالکل د دغه نه ووتو چې کوم زوړ تار پکې پله کاغذ پکې نو هغه به مکمل درې کوي صحیح ده چې هغه تاسو درې کوي کله نو بیا به راشي دله به کاغذ ورکوي صحیح ده په دې طریقې باندې به دې ته کاغذ ورفیټ کوي چې کاغذ بالکل په دومره لاین کې چې سازو سټیټن چې کوم دا پلاستیکي دایره ښکاري چې دا پلاستیکي دایره چې کوم دا ګوره دې نه کاغذ نه ډیر باري او نه ډیر کمی بالکل په لیول کې باندې سره کاغذ ساتي صحیح ده په دې طریقې باندې ټول کاغذ بیا کېده وای چې کلم کاغذ کې خود ګوره دا تار چې کوم دی د دې تار چې کوم دی 22 نمبر تار دی او دای کمپیوټر دی 16 سلاټ 32 کمپیوټر چې کلم ګوره ستاسو ارمیچر 16 سلاټو نو بیا په کې کمپیوټر 32 لګي لکه په یو سلاټ کې دوه کنیکشنې راوځي صحیح ده په دې طریقې سره بیا تاسو ګوره دا تار چې کوم دی دا 22 نمبر کاپر کې مونږ جوړو 22 نمبر ایس ڈبلیو جی په دې کې اوس مونږ ګوره د 22 نمبر تار نه بدیله چکرې مونږ سو ورکو ګوره د دې چکرې چې کوم دی نو چکرې دي او د نو چکر نو چکرې دي صحیح ده په دې کې به فسټ پل اول شي ګوره دې کې به تاسو څو سلاډه تش پرېده وای شپږ به په دې کې تش پرېده وای صحیح ده شپږ سلاډه او په دې کې تش پرېده وای او په دې درمیان کې به تاسو دا کویل بیا راته وهئ ګورین تاسو ما ته راګورئ دا زه په دې طریقې سره چې دم دې طریقه باندې تاسو هم دا کوئ صحیح ده شپږم په منځ کې پرېښودل ګور راشه چکر چې کوم دي هغه به شمار هغه ته به ډېر زیات خیال کوئ چې چکر چې کوم دي هغه سیوا نه شي یا په یو کې کمی شي بلکې سیوا شي نو بیا ګورئ مسله کوي مسله یو داسې هم جوړیږي لکه یو سیټ به وزن کم سیوا شي نو ارمیچر بیا ډېر زیات شور کوي که نه بیلنس برابر نه وي نو دې به ډېر غټ خیال په دې ساتئ چې ستاسو ارمیچر کلم چکر چې کوم دي هغه به یو شان ورکوئ په یو کې کمی سیوا دا نه مني بالکل بل به چې کله تاسو لکه مثال نو چکرې ورکوئ یو لیکو باسئ نو بیا دا پریس کوئ پوټا یا څه شی ګورئ دا پریس کوئ چې دا ستاسو کل چې څومره ټیټ راشي نو دومره به ستاسو د ارمیچر چې کوم دی کوالټي مضبوط وي بیلنس پہ برابر آواز به نه کوي وای چې کوم وایبریشن چې کوم کوي هغه به نه کوي او سپارکینګ به نه کوي ګرمای هیڅ بالکل د کپنی د هغې په شان کار به کوي ډېر هیوي او اسانه طریقې دا راځي ګوره زموږ سره یو کوال چې کوم دی هغه پوره شو بیا به تاسو دا بل سیټ راوړی او د بل سیټ به هم داسې شی وکړئ د تار به نه د تار به راکوي په دې منځ کې به هم شپږ پرېده وای صحیح ده په دې کې به شپږ پرېده وای او اینه په دې طریقې سره رقم چې دا بل لا تاو کور نو چکرې به ور کوي بیا به یو لوکو باسي بیا به نه ور کوي نو بیا چې تاسو نو پوره شو بیا به بل سلاټه منګا اوړو راځي زموږ سره طریقې اخیره پوره وګورې په دې طریقې باندې ډېر په اسانۍ سره کیږي ګوره دا زمونږ سره یو کوایل چې کوم دی نو هغه پوره شو اوس مونږ دې بل ته راوړو ګوره دې بل ته چې تاسو راوړئ نو دې سه لاولي کې مونږ یو کوایل واچاو بیا په دې کې یو شو اوس دې سه ډبل کیږي صحیح ده بل دا کوم لاولي کنیکشن چې کوم د کویل نه تاسو اړوئ نو دا کټ کوئ ځکه چې بیا هلته په کمپیوټر کې چې کوم تاسو کنیکشن لګوئ نو کټ لکه لاول کټ کنیکشن لګي بیا دا بل یو لګي نو یو کټ کوئ یو مه کټ کوئ بیا وین په دې طریقې به سره وګوره دلته زمونږ سلاټ په یو سلاټ کې بلته ډبلیږي کوایل او بلته بس سنگل ورلیږي صحیح ده په دې طریقې سره تاسو ارمیچر ریپیر کولی شئ بالکل اسانه طریقه ده ایزي طریقه ده
په دې طریقې سره ګورې نه په دې کې مونږه لکه لاول نو چکه یو نو چکر بعد یو لوکو زی سیدا په هر سلاټ کې دوه دوه کنیکشن یوزي په دې طریقې سره تاسو دا ډیر په اسانۍ سره ریوینډ کولای شئ زمونږ سره ویډیو چې کوم دا نو د اخیره پورې به تاسو ته خیم چې څنګه په کوم طریقې سره دا ګلندر ته پټ کیږي په کوم طریقې سره د کنیکشن کیږي نو دا ټول طریقه به تاسو ته خیم ګوره ډیر اسانه طریقه را په غور سره اوسه وګورئ نو ان شاء الله تاسو به دا میچر طریقه یاد کړئ بیا چې دغه سیټ تاسو کوم کویل ور واچاو نو بیا به دې بل سیټ یو سیټ به دوه کویل ور واچوي بل سیټ به دوه ور واچوي په دې طریقه به د اخیره پوری تاسو زئی صحیح ده اوس د دې چې مونږ یو کنیکشن مونږ کټ کړو به دې سم اسی تاو کړو هغه کنیکشن به تر اوباسي او بیا به دې نه تاو کړئ او بیا به دې سی ګورین په دې طریقه باندې به تاسو تاو کړئ په دې طریقه چې ګوره تاو شو نه ګوره دلته به یو سلاټ ورا چې دی خو په سیدا بل چې کوم نن سه دوه کوینو جوړ شو دا غو منی به دار پاتل د ډبل کیږي صحیح ده په دې طریقې منی بیا د اخیره پوری دا میچر جوړ کړی دې طریقې سره صحیح ده اوس ګوره په دغه طریقې سره زمونږ آرمیچر چې کوم دی هغه ټول پوره شو بیا به راشي دا کنیکشن منیکشن به دې سره وباسي دا کاغذ به پی ورپریس کړي دا هر سلاټ د خپل خپل کنیکشن په خپل خپل سلاټ ته سیدي سیدي راوت دي بیا به کنچی راوالي او دا په دومره فاصله کې دا کاغذ کټ کوي چې نه ډېر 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 وړو کې او نه ډېر غټي ینه په دې طریقه کې دا کاغذ کټ کو نو بیا به یو پوټر راوالي دا غي یو کاغذ به یو سیټ اړه وي بل کاغذ به بل سیټ اړه وي په دې طریقه باندې بیا دا په تار کاغذ چې کوم دی دا ور پریس کوي صحیح ده یا ګور دلته تاسو کنیکشن چې کوم دی نو هغه به اوس په کومه طریقې سره کوو نو دلته زمونږ دا کیمره لگا ورانه شوې ده خو بهرحال زه یوازې یم په دوکان کې تحقیق په وجه باندې زه ما کار ته اکثر سوچي نو کیمره لگا ورانه شوې ده لږ ځای پکې نه راغلی خو ګوره کمپیوټر چې کوم دی د کمپیوټر چې کومه دندې دا به سلاټ ته بالکل سیده راولی صحیح ده ګوره د کمپیوټر چې کومه دندې کنه نو هغه او بس سلاټ ته بالکل سیده راولی چې یو تاسو سیده راولی نو تاسو ټول چې کوم دغه دی هغه به بالکل سیده راشي صحیح ده یا به تاسو د سټیلو میخ راولی او سټیلو میخ په سان مشین باندې یا په سوان دومره برابر کړئ چې ټاپ چې موږ پې دلته کوم کنیکشن کوو چې دا پې ټاپه کوو که نه نو دا به دغه کوي صحیح ده دا به لږ مزیدار شان جوړ کړئ چې نه ډېر سری نه ډېر زیات غټي او نه ډېر وړوکی یا کوم کمپیوټر کې چې کوم دغه تار ده چې دا پې ورپس کیږي چې دا دغه پې ور ماتیږي صحیح ده بل براشي د دې نه به لاندې تار تاو کوي لږ چې کله دا تار تاو کوي د کمپیوټر د مضبوطیا لپاره چې کمپیوټر کلم لکه نمبر ون ولې تاسو ورکوئ نو هغه د کمپیوټر د دې سره بالکل هټۍ کې بالکل مضبوطی کې لاول به دې دا تاو کوي بیا به د هغې نه بعد راشي او کنیکشن به وکړي کنیکشن چې ګوره تاسو کله کوئ دا ګلندر دی د دې آرمیچر لاول سیده او الټا طریقه زده کوي ګوره دا آرمیچر چې کوم د ګلندر دی دا موږ په سیده وایندنګ کې جوړ کړی دی صحیح ده سیده وایندنګ سیده وایندنګ دا کم سیټ چې ما کوشنه کړی موږ پسې دې سیټ راغلی اوس چې تاسو کله کنیکشن کوئ ګوره چې کوم کنیکشن دی سلاټ مخامخ دی چې کوم کنیکشن دی سلاټ مخامخ دی سلاټ د کمپیوټر د دنده راغلی د دې نه اخوا چې کوم جری دا دقه کې به کوم لاول کنیکشن پټ کړي او بیا پسې دې سیټ راځي د کوم چټ چې ما نه خاکل صحیح ده بیا پسې دې سیټ راځي ټول کنیکشن د دې طریقې باندې بیا تاسو کولای شئ چې سیټ راځي د اخیره پورې صحیح ده او اینه په دې طریقې سره چې کوم دا کنیکشن چې کوم پریس کوو یو دا بالکل صحیح پریس کوو ځکه چې بده باندې پول لوډ یې اکثر بیا دی کیه لکه مثال تور یو کنیکشن تا لوز پرې خي بل لټېټي دا غي مین وجه دای چې تاسو کوم آرمیچر چې دی هغه ډېر زیات سپارکینګ کوي خلکو یار موږ آرمیچر جوړ کو آرمیچر چې کوم دی هغه جوړول ناکام دی دا چلے واغه چلے دا غي مین وجه دای چې دی کوم دلته ټانکه چې کله پریس کیږي نو دا صحیح نه پریس شوی دا بالکل چې تاسو کله صحیح پریس کوي
صحیح ټیټ کې نستار میچر بالکل د خرابېدو کار اړول سره کوي هم نه نو په دې طریقې سره تاسو کولی لاوه کې نستار میچر ډیر زیات کامیابی اې دا کنیکشن ګور مارا نیږي کو دوه کنیکشن ما ولا غول په دې طریقې سره بیا تاسو لاول دا کټ کنیکشن لګوي او بیا واپس دا کم درمیان کې چوته دا کنیکشن بلا ولا غول ګور لاول چې کلم سلاد نه دی بلته برا وختلو او کټ کاو بم لاول کنیکشن هغه دی او بیا دویم دا راتاو کنیکشن دی دا کم چم په منځ کې د دې نه راځتلې دی سیدا نمنګ سره بدی طریقې سره دا ټول کنیکشن چې کوم دی هغه پوره شو بیا وراشي او دا ارمیچر چې کوم دی نو دا با دا کوم کنیکشن چې دا په لرګي په شی باندې بالکل پرس کوي چې یو سیټ یو شان اوار شي بیا وراشي د دینه با دا غا چې کوم دی دا وراوالي باڼس چې کومي باڼس عام چې کوم استعمالي لرګي باڼس دا وراوالي دینه باندې نری پیسونو وکړ بیا ارمیچر کې به ورپیټ کوي چې تاسو ارمیچر اکثر دا چې وشي چې ارمیچر کله سٹارټ کی یا لګرم شوندا تار راوځي دا کاغذ نه تار راوځي کنه نو چې کله تاسو دا ورکړئ د دې سره د ارمیچر ډیره زیاته مضبوطیا راځي نو دا ضرور ورکوئ صحیح ده ارمیچر چې کوم دی زموږ سره هلته تیار شوی دی ګوره دلته بیا راشو دا چې کله تاسو دا کوئ د چې کوم کیمیکلي نو هغه به په خیرات مشین لبی تاسو ویسئ دا به پالش کوي چې کله پالش کو د هغې نه بعد به راشي د لارې یو بلیډ به راوالي او لږ بیا نری کوي بیا په دې کمپیوټر کې چې دا کومې جرۍ ښکاري دا په دې سره اوارې کوي نه په دې پسې کې به جرۍ وهئ چې یو در یو لکه یو بل سره دا شاټ را شاټ نه وي د دې سره چې تاسو کله جرۍ والی د هغې نه بعد به راشي او دا به بیا ورپیټ کوي دا بالکل نه موږ په دې کې جرۍ والی او د جرو نه بعد چې کوم دی نو هغه موږ هم ریګمال کو بیا هم په کې جرۍ والی چې بالکل زیګ زیګ نه وي ځکه چې بیا کاربن چې کوم دی نو هغه ډېر زر زر ختموي نو دې سره به غټ احتیاط کوئ صحیح ده د هغې نه بعد به راشئ او بیا بیا ورپیټ کوئ بیا ګورو انشاءالله چې څنګه دی ورل د زمې سره چې کوم دی ارمیچر چې کوم دی هغه بالکل ګلینډر ته ورپیټ شو اوسې ګورو چې د دې آیا سپارکینګ کوي نه کوي چکرې سیدا الټا نو راځي زموږ سره د دې اوس چې کول هم وګورئ چې سپارکینګ کوي که نه کوي ګوره دا بلینډر بلینډر بالکل سٹارټ دی سپارکینګ چې کوم دی بیخي نه کوي بالکل برابر دی او دا لږ لږ سپارکینګ چې کوم کوي دا کاربن چې کوم دی دا نوی دی دا چې لږ وچلیږي دا هم ختم شي ډېره ایزي او اسانه طریقه وه په دې طریقې سره تاسو ارمیچر جوړولی شئ انشاءالله تر تاسو کوشچنې زموږ سره په واټساپ باندې رابطه هم کولی شئ نو دا وایو وړه شانته کې ویډیو ما جی تاسو سره ضرور شیر کړم نو انشاءالله په خپلو دعاګانو کې ما یاد ساتئ او زه به تاسو پاره داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړم معلوماتي راتلونکي ویډیو پورې خوندي لاس پارم د الله په امان.